ناسه مونږه د شرابو نه توبه وستې دي ناسه مونږه د شرابو نه توبه وستې دي زکه مخ خپل کلی نه ټول می کدی وستې دي ارمان مونږه چرته کوړه سرډو لیرا نه وڑا ارمان مونږه چرته کوړه سرډو لیرا نه وڑا ارمان مونږه تل کور جنازي وستې دي د جوان په سمندر کې می د هجر چ چپی دي د جوان په سمندر کې می د هجر چ چپی دي دا زکه خود کال پرنګ یار او دیش پی دي مولا دې کمه خور دې خدای سوک دې نه پوهیږم مولا دې کمه خور دې خدای سوک دې نه پوهیږم هم سکه د شراب کړه هم په لاس کې تسبی دي بچیله می بستواګست او سکول ته می روان کو بچیله می بستواګست او سکول ته می روان کو دا زکه خود خان راتنن دوانه سترګي سری دي خکاریږي چې تقدیر د دی ولس په بدلی دو دې خکاریږي چې تقدیر د دی ولس په بدلی دو دې ساقي مسلې وکړي د مولا په خله ټپی دي یه دشتی دی تیاری دی کلمه وایم لګیایم یه دشتی دی تیاری دی کلمه وایم لګیایم یمنډ و هم شاته بلاګان را پسی دی وس هر څوک جانان راشي ارمان پروا نشتا وس هر څوک جانان راشي ارمان پروا نشتا وهل می د زړه کور ته د وس پنې تالی دی استاد فار سرورونو ته تیار یم استاد فار سرورونو ته تیار یم الزام سده الزامونو ته تیار یم کزما په پاک مینه بدګمانی کزما په پاک مینه بدګمانی نو بیا هر رنگ از میختونو ته تیار یم نن نسکم لشرابو می توبه دا نن نسکم لشرابو می توبه دا خود سرو شوندو سرونو ته تیار یم نن سبا ډیر زیات خاندم خوبونو کې نن سبا ډیر زیات خاندم خوبونو کې خکاری جوړه ورځ د جڑا رازی سوک سوالګر پټ پات پاندې ود پروت ته سوک سوالګر پټ پات پاندې ود پروت ته دا تصویر خصم د پختون خو رازی کله به د ازمکه آسمان یوزې شي کله به د ازمکه آسمان یوزې شي کله به مخال خپل اش ناراضي ما چې داستا او تازه مال من نه پرې خوده ما چې داستا او تازه مال من نه پرې خوده دا مو د مینې انتحال من نه پرې خوده هغه سړی څنګه د جړال من ونیولا هغه سړی څنګه د جړال من ونیولا هغه سړی خو د خندال من نه پرې خوده د محبت کمیس په خامه خاش لیدلو نس د محبت کمیس په خامه خاش لیدلو نس مای د مخ ته د شال من نه پرې خوده ارمان ما به تر داغ بوتلو تا و بیا داغی کړه ارمان ما به تر داغ بوتلو تا و بیا داغی کړه ارمان تا چرته صفاله من نه پرې خوده ډیر من